د دنیا ژوند محترم او د ډیر بے وفا دی. دلته چې څوک راغلی دی دغه لپاره همیشه اوسېدل نشته لري. انسان په دغه یو نقطه باندې غور وکړي، کله کله د ذهن د سره دا نه تسلیموي چې دلته نه تک شته دی، نو دې د یوې خبرې ته غور وکړي سل کاله مخکې دلته چې څوک اوسېدنه نه هغوی نشته دی. هغې نه مخکې سل کاله چې نور څوک دلته آبادو د هغوی قبرونه هم نشته دی. د هغې نه مخکې چې کوم خلک دلته وو د هغوی نومونه هم نشته دی. د هغوی تذکرې هم نن په ژبو باندې نشته دی. څوک دا نه وایي چې هغه څوک وو دلته راغلی و، ژوند یې تیر کړی و او که نه و. دغسې به محترمو یو وخت په مونږ باندې هم راشي، مرګ به راشي، د مرګ سلګۍ به په مونږ باندې تیرې شي. د دې نه پس به محترمو د قبر هغه تورو خاورو ته حواله شو، تختې به راپسې بندې شي، خاورې به انبار شي، څه وخته پورې به م څوک یاد کړي، بچی به م یاد کړي، رونه به م یاد کړي، ملګري دوستان به م یاد کړي، شاګردان به م یاد کړي. خو محترمو یو وخت به بیا هغه هم راشي چې هغه خلکو نه به مونږ هیر شو، بیا به م څوک نه یادوي، بیا به څه موده پس زمونږ هم قبرونه ختم شي، دا پته به نه لګېږي دلته را چا قبر وو که نه وو. د دستور د دنیا محترم همدغسې را روان دی. دلته که همیشه اوسېدل له چا دپاره وی، بیا به انبیاء کرام علیهم السلام دلته نه تلی. روایاتو کې راځي، مشکات شریف کې دغه حدیث موجود دی، موسی علیه السلام ته ملک الموت راغی، دا د روح اغستو والا پرشته. دا موسی علیه السلام دی جلالی و، د ده په طبیعت باندې جلال غالب و. د چې ملک الموت دنیا ته راځي، بیا هغه خو د انسان په شکل کې راځي، د سره د انساني شکل کې مخامخ ده. موسی علیه السلام ورنه تبوس کې سره پاره راغلی، د ورته د تا د روح د قبض کولو د پاره راغلی. چونکه په موسی علیه السلام خو جلال غالب و، دی یو گزار وو، او حدیث کې راځي د سترګې ورله بهر راو ایستله. ملک الموت الله ته لاړو، الله ته وایي تا دې چا ته لېږلی یم چې هغه مرګ نه غواړي، هغه دنیا نه تګ نه غواړي، زه یې الټه ووهله، مده سترګې رله را وایسته. نو الله تعالی ورته وایي دوباره لاړ شه، ورته ووایا دنیا کې ژوند غوره کې، خو ستا خوښه ده بیا چې څومره ژوند غواړي چې درته درکړم. نو موسی علیه السلام ورته بیا وایي ټیک ده، روح قبض کړه، دلته اوسېدل نه غواړم، د آخرت کور ته تلل غواړم، کوم چې د همیشه کور دی، د کوم د پاره چې پناه نشته ری. دلته به محترمو هغه انبیاء کرام علیهم السلام پاتې شوي، دلته به صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین پاتې شوي وي، دلته به هغه تابعین لوی لوی بزرګانو هغوی به پاتې شوي وي. خو محترمو څوک هم پاتې نه شو، دلته نه لاړه. بیا چېرې دلته نه تګ یقیني دی محترمو، نو بیا دې دنیا کې وردن نه کېدل او مرګ هیرول، د آخرت غم نه کول محترمو، دا بیا بے وقفتوب دی. دا بیا هغه بے وقفتوب دی چې یقینا د هغې سه انتها نشته ری، د هغې سه اندازه نشته ری. د دې چې مثال خو داسې دی، هغه ماشومان کینی ځان له هغه واړه واړه کورونه جوړ کړي، مونږ خلک ورته کوډګۍ وایي، او دی کې دی وو د ګنټې نیمې دپاره ډېر ډېر څه وکړي، خو بیا دا ختم شي، روان شي. د دې نه یقین وکړه زما استاد ژوند قسم دی همدغسې دی. امام قرطبی رحم الله یو روایت نقل کوي، واقعه نقل کوي، بر اسرائیلو کې یو نبی ته دغه قوم یو بوډۍ راغله، ورته ما ته دعا وکړه زما چې اولاد وشي هغه نه پایي، مري لکه مونږ په خپله معاشره کې وایو، بچی مې وشي، یو ساعت نیم ژوندی وي، ګنټه نیمه تېره شي، بیا وفات شي ځي. دغسې هغه راغلی د دعا دپاره، ما ته دعا وکړه بچی مې وشي، پایی نه مري. هغه ورنه تپوس کوي، ورته وایي څومره وخت ژوندي بیا وفات شي؟
ما چې کله دا روایت کتو زما مې کېدې چې زه غلطې کوم دا روایت مې بار بار کتو هغه ورته 1000 سال ژوندی مې وفات شي اوس 1000 کال ته دا وی پای نه اوس د خلکو عمرونه هم زیات هغه ورته 1000 سال ژوندی ته نه پای اخرنه امت چې را روان دی راغوی کل عمر بش پیتا و یا کاله اب وړی ډیر په تعجب سره ورنه تبوس کوي ورته خ او یا تیا کاله به وش پیتا و یا کاله جون به دیوبم دا ګومان دیوبم په دنیا کې ځان نه پاره چرته کور او د مسکن تنظیم کوي دیوبم په دنیا پسې ور پسې شوی دلته پر ځان د پاره سره تنظیمات کوي موږ نه دانان یو هغه سادهګان یو مونږ دی پسې ور پسې شوی منډي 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 اخر بس ځواني وی ختم شي سپینګرتوب راشي مونږ بیا هم شروع شروع بچو ژوند خېشته کوو بابا رب جو ژوند په دې نه خېشته کیږي د بچو تعلق د الله سره جوړ کا د بچو ژوند په دې په دې خېشته شي قسم دې رب بچو ژوند په دې نه خېشته کیږي چې هغه لپاره مال را جمع کا تب تلاړ شي ستدا بچي په دې مال څه کوي پته نشته رې ځان نه څوک جوړ کا عمر بن عبدالعزیز رحم الله د نیمه دنیا نه بزیات باندې حکومت کوي کله چې وفات کیږي اوسو کې سر تناس دی یو لوی مالدار د مدینه منوره یو کس سر تناس دی ورته امیر المؤمنین دنیا نه زی بچو تر هیڅ پرې نه خوده هغه ورته حلال ما سره زونه او په حرامو مې خپل او د بچو اخرت نشو تباه کوله نن چې مونږ لګیا یو قسم دې دې معاشره کې مونږ د حلال او حرام او تمیز ختم شوی دی دغه بنیادی وجه مونږ سره دا غم ختم شوی دی زبې قبر ته ورزم تبوس به کیږي رانه دړون نظام نه دی دړند کته نه دلته دړندې سترګې دلاندې څوک نه راځي چې دلته وبسره دې سترګې دلاندې ژوند دې تیروي الته دانش درې الته قسم دې فمن یعمل مثقال ذره خیر یرا ومن يعمل مثقال ذره شر يرى معمولی نیکی دی وکړه دا به ملته وګوري معمولی بدی دی موکړه گناه دی وکړه حرام دی وکړه دا به ملته وګوري دی وی وی پای حساب ورکول دی انت نن چې حرام راځه مکه بچو ته نن خو محترم زمون دی معاشره کی قسم دی کې د غلطی په ګړی باندې ټماټر خرڅې دیم دوکه کوي اغه د لوی تاجر نه راواخله د وړو کی تاجر پوری اغه د صدر او وزیر اعظم نه راواخله د یو چپلاسی پوری دی وسینو محترم زمون ملک ته بخی سره مخامخ دی زمون نه مشکلات سره مخامخ یو د چا چې سومره پوری وز بری یا هم رده دوک کوي یا هم خیانت کوي یا هم حرام کوي عمر بن عبد العزیز رحم الله اغه ډیر سره چې مکه ولې شو په نیمه دنیا نه په زیات باندې حکومت وو پا دی یری دو چه دی قبر تا ورشم بیا با ال تسکی گی ورطوی حلال ما سر زونا و پا حرامو می خپلو دا بچو خیرت نشو تبا کوله دی ورطو بیا وی و امیر المومنین وسیعت تو که زبستا بچو تر خپل مال نسی سور کما اگر تی نده دی ضرورت نش داره دی ورطوی ولی ما د خپل بچو تعلق د الله د دربار سره جوړ کړی دی ما د خپل بچو تعلق د خالق د کائنات ر خالق او د مالک سره جوړ کړی دی اگر کائنات خالق او مالک ډیر غیرتی ذات دی که زما بچو دغه تعلق بحال وساتو زما تعلق زما بچو دغه رابطه بحال وساتلا به زما رب ډیر غیرتی دی زما رب به زما بچی نزای کوي ان شاء الله او که زما بچو دغه تعلق ختم کو زما بچو که زما نه رست دغه رابطه ختم کړل کټه کړل به زما بچی نه دی ماته پروا نشته خپل کار دی کوي بیا مستقبل خو دلا د عمر بن عبدالعزیز رحم الله د څوک چې ور سره ناست دی خبرې کوي د عمر بن عبدالعزیز رحم الله دی یو یو بچی په دسترخوان مدینه منوره کې روزانا لکونو میلمانه به وزر کړه دغه نه بعد او دا چا چې ورته خبره کول داغه بچو په مستقبل کې د مدینه منورې په کوڅو کې خیراتونه غونډول سوال وکړو محترمو ما او تا ته قرآن حکم کوي یا ایوه الناس
قو انفسکم واهلیکم نار وقودها الناس والحجار. دا بچے دا جہنم دا تباہی نہ بچ کا, دا جہنم دا اور نہ بچ کا. نن دے خپل بچی تحقیق وکدا چر تھا نہ ہوا تو دے سکے دے چا پہ عزت لوٹلو بچ کو نہ دے ور پسے شوے دے چا تا نقصان او تکلیف ور رسولو بچ کو نہ دے ور پسے شوے دے چرتا حرامو کی خو نہ دے اختا بس مون خو بدی خوشالی کو بچے پیسے را تروڑی پہلال ہوئی روڑی کا حرام و پتہ رشتہ رہے ماں گئی انہیں تبو سکو مورتی بچے ری سکار کئی پھر پتہ نشتہ رہے خو 15-20 lakh روپئی دے میں اشتے کور تروڑی مورتی خو لگ تبو سے موقع کھننو جسے کئی دے 15-20 lakh روپئی دے چردن روڑی تا دا حرام گیڑی تو برا چھے قرآن موتا تا دغه وی اللہ رب العالمین موتا تا دغه وی عرض میں کہو برحال محترم خبر اللہ لاڑا دا دنیا والا جون دیر عرضی دے دلتے ہمیشہ اسے دل لچا قسم دے نشتے دے دا روزانہ پا بنیاد باندی پا دی قبرونو تیری ہو کنا لگ دغلتے خبر ہو کہ ازل بزم دلتے رازم بل زے نشتے دے شخص آدی رحمہ اللہ خبالی کتاب کی واقعی ذکر کی دے عبرت پا تور باندے یو بزرگو چاور ندا دستار و تختو اب بزرگ لاحڑو مغبرہ کی کہنا اس تو نو چاورتے ہوئے لدل تے سکے ستا دستار چا تختول لدے خو دل تے ندے خو کور تے لاحڑو نو دے ورتو یہ خیری زی خوی دا دے کہنا بل چر تے بس خو دل تے برازی بل سوک بیچوت کے بوگو بے روالی دل تے بے راولی بیا بزر تپو سوک ہم دل تے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ یو جنازہ باندے روان دے یو زی کے کہنا اس تو دے خلق ورنہ را چا پیرو شو امیر المومنین ولی دے شروع شو یہ واس کئی شیخ الحدیث سے رحمہ اللہ نقل کری دی دے و یو انسان سم رک لک زڑی ستا دا مخ ستا رور ستا دوست ستا ملگرے ستا رشتہ دار ستا عزیز دے رو غرزی گی گٹی گٹی سل گئی وہی تور لبخ پلاس باندے بے زن ہو تڑی پیور لسیدہ کی بیاور نے کپڑی سری کی وے باسی پتخت باندھے بیا غسل ور کی واڑے را واڑے بے کپن ور وا گندی پخپلو گو باندھے بیا واخل مقبرے تے راوڑی جنازہ ور باندھے وکی بے خبر تو ور کس کے دفن ہے کی او انسان کل پدی خبر خبر نہ کے چرن بل جما د مخ تسل گئی وہ ہلے مڑسو سبا تبزر بل د مخ دغ سل گئی وہ ہمرا پرے وزمبا ننچ بل تستر کی بندے کله په دې خبره غور نه کې چې سبا و بل مال سترګې بندي نن چې بل ته کله زنه تړي نو په دې هم غور وکړه کنه سبا ته به بل مال دغه زنه پټړي دغه سی به پروت یم او انسان نن چې بل نه کپڑے سری کې د بل نه کپڑے وباسي هغه بے جان پروت دی دې ته لږ غور وکړه سبا ته به بل زمانه کپڑے وباسي نن چې بل یو په تخته غسل ورکې په دې غور وکړه سبا ته به بل تا ته غسل درکې نن بے بس افروتے بل دے پتختاڑے راڑے دے غسل لپارا سبا تب بل تا پتخت باندے قسم دے دے غسیڑے راڑے نن بل تا چکل کفن وراغن دے کل پدگا نبتگا وروک سبا بل تا تا کفن دراغن دی نن دے بل جنازہ پا اگو باندے واخل روان شے کل پدگا وروک سبا تا بل زما جنازہ علاش واخلی ما با مقبری طرف تروان کی وڑی با میں بے بس بیم زبا سکولے نشم زبا مقبری طرف تر اغوی پا اگو باندی روانیم بے بس بیم او انسان انن چرا بل پا جنازہ ودرے گی دیتا غور وک سبا تا مبتدغ سے پروتے بل بری پا جنازہ ولاری سفونا بجوڑ شوی تکبیرات پا ویلے کی گی اللہ تا بخلق جرگ کئی پا جرگ برا غلی یا اللہ مون پا جرگ را غلی و دغو بخی مقبرت نصیب کے او انسان انن چرا بل قبر تا کزے کلپ دے غور نکے جی سبا تا بل ما دی قبر تا کزے او نن چې بل دې خبر ته کس کې تختی ور باندې بندې کې خاوري انبار کې خو دل تلک به دې هم غور وکا سبا ته به بل ما دې خاورو ته ول کې تختی به بندې کې خاوري برا پسې انبار کې روان بشي زیبا عمر بن عبدالعزیز رحم الله وایو انسان دا ټول مناظر په د خپل سترګو وګوري دا رس وشي دې ځین چې ته بیا روان شي د تان اخرت هیر شي دا تانا مرگ بیا ہیر شی دا منظرون دا تانا ہیر شی تا بیا دنیا کی ورنہ نوزی او یقینا محترم
علماء لکی دام دا اللہ رب العالمین دا انسان سر یو احسان دے دا چدتے دا مرگ وقت نہ دے ورخو دے دیو انسان دیر کسانو ملو زیو ملگرے وفات شوے ہو زی بے جنازی تم ورغلم دا دین سور زی مخ کی زی موسر گو سب لگو سعودی کیو لگیا ہو سباتا د اختر روز دے اطلاع راغ لوی لگا پلان کے بیگا تا سملا اس تو سار تپانا سی دو وفات روغ جوڑ اس مسئلہ نشتا دی آیت آباد دی تا کال کی مخ کی کال ز بہر تا تلے ہوں وفاسی راغ لم روزماتی تا پنزیش میں تا پاتی ہوں نوالتا مفتی اکبر علی سے بغر آغل او دا غصر بید آغازی تا راغ لم مدرسی جماعت تا دا کمرے و دی کی ایئر کنڈیشن ہی سی لگے والے انہوں دی کی زکی ناستم اس پینزیج منٹ رو جماعتی تا پاتی ری یہ اس پینگیرے کاکاو دے ماں خواہ ترا گئے نو ماں سر گپ لگاو دیر نیک سڑے ہوا گا سڑے ماں تاویل سہر دا سی روزے نا راگلے ہم بے جماعت کیا مویل کورتا نہیں انتلے ماں رو سر گپ لگاو ماں رو تیل کاکا خو کور سکے گیرے دیس پینے شوی دا جماعت کی کیا نکن نو ماں تاویل نہ آگا تسوے بل اختر نروس تم بلوا در بلوا دکو مزان لتو اسی دل تکینا جماعت کی کور تفزا دیتا دا عبد الرحمن بابا رحمہ اللہ دا اشعار ورطا دیر خیادو یو دو کلام ما تاوی علا وزدا یو بل کلام دا غشورو کرده دے او پا دیت دا وران کی خپ خپل پا تحیاتو ناس دے زمان مخیط سیرتا یو دم دا سر تاو کو دا غزی لکا جسو کرا غلی سا خبر ورطا کئی پا دی وقتی وہ ما تا نخ کاری کمرہ کی صرف دے ناس دے زناسیم لگا سوک جراشی پڑے غکی ورطا سوئی دے ورطا مخ ورطا آو کو دغسی زور دویم کاکا ولی دے چی دا کلا دا سر راڑا ہی ماتوا پس خو طاقت ونشو دا سر ورواڑا ہو دغسی و پڑے خبرو کی سم راستو دے مارتی کاکا ولی زاواز ورکم دے مات آواز نرکی تیز خلور باندی راغ لائیسی لگی دلے کمرہ یخ خدا ماں پہ اکبر علی مولی جب توازو کو اگر نور ڈاکٹر سے پیرا وستو لگ ساتم قزم دے نو تیر اگر ڈاکٹر سے پچی نبس چکو وے کتو مسئول بابا دنیا نہ تلے اب بچوئی ماں تے ویلم معمولی یعنی پرخے نو دا بیماری ہے نشتر ٹک ٹاکو دلتی اوبل زکی دے پشاور کیو جلسہ میں وا ما زگرے ہو دے جمعی ختم قرآن میں فلو دی محفل کی او سڑے ناس دے ٹولو مرے دشمنیانو کی تیر شوے دے دشمنی ختم شوے دے نیک سڑے دے پخپل زور باندے ناس دے دے سیرے مجمع مینس کی یو دم سڑے خپیو غزو لے کسانو چوت کو پوری اس کو کال تیر جی مونگ سالگیرے شروع کو سالگیرہ کو سالگیرہ مکو وہ جاڑا پزان باندی کال دی کم شو ستاکہ ہر سمر عمرو کال دی کم شو خواسر دے مطلب دار ہے محترم ہو چھے مونگ سر دے مر گڑو غم نشت دے آسی پخلو کوئی زموے تیموے بلیموے بلیموے زبم رم وہ قسم دے دا زمونگ دے خلی خبر دا عملی ندا عملی ندا محترم ہو دا تا سگو رہی میں یہ کتاب کتو وغی کی یہ واقعی لکلی وغی یہ اسے دو رون دی یہ بادشاہ دے دا یہ رور دے لوی عبادت گزار دے عابد دے دے بس دنیا پریخی و اللہ والا سڑے ہو یو ذل بسی دا خپل رور راگے بادشاہ دا وقت شخصیت شخصی بادشاہان و شخصی حکومتنو دے بسی راگے ورتوئی وی گور خلق محنت کئی مزدوری کئی زالن تنا سے دل تی سے کار نکی راشا رور دے بادشاہ دے سواڑی غدر تدر کی خور دے گوٹن روزا دے دیر ملامت کو دا رور ورتوئی وی دا مرگ غم مانا پریگ دی دنیا تا دے ورتوی دا مرگ دا بادشاہ ورتوی دا غم پی دا مرگ غم خو منگ سرم دے لگیا دی لگیا دی لگیا دی طول خلقو سر دے خو لگیا دی خبلکار روزگار کئی کار خو نپرے گا دی دا پتا ماندی ولی تو عمر غالب شوے دے او دا دغسی بھی محترم دل جمعی مال گرے دے ڈاکٹر سے ڈاکٹر دے سورزو کی دا مرگ سوچ دیر سورو کڑے ہو نبس آگا خبلا رسے پریخی ہو ماں تے بل بس سم خون نہ رکھے یقیناً کہ سلے دا مرگ جان تر آیات کی کنا بے قسم دے دلتے جون سڑی تا خون نور کئی گیا مزہ نور کئی گیا اگر بادشاہ چی دے رور تا خبری کی دا رور را پاسی رو بل زجی سوے مغبرا کی بلاو
صرف چوبیس زمان مطالبه دا چوبیس گھنٹو دا پارا دی وی ورز شپیر پارا بادشاہی حکومت ماتا والا که بس نور سن غوڑا چوبیس گھنٹے بعد باغتا تو واپس حوالش او شخصی بادشاہ تو نو او خلکم دا وعدی کلکو و قلمدان دا بادشاہی دا چوبیس گھنٹو دا پارا دتا والا شو اعلان نوشو دا والا نیاد ارسده خپل غرور بادشاہ دغه په بار کې اډر ورکو پوری تور دي دې گرفتار کړی شي بادشاہ گرفتار کړی شو جیل ترا وسدې شو بند کړی شو اعلان نو شو حکم مو شو سبا اته بجی دی بادا سابق بادشاہ پانسی کړی شي هغه را وستو را پانسی سي دی را وستو سبا و پانسی کی شي دی او بیگا ته د حکم مو کو قسمه قسمه خوراکونه تیار کړ د دنیا سقسم اعلی کانی وی سقسم اعلی خو رکونه وټوله ورته تیار کړه د شپې ورته یو یو راوړی او د سخوري نه او چې تا د زبا سو تا ته سو کوي سحر ته به پانسی کې نو به وته سو خوري دا رنگ تک تور شوی دی وینه پکې وچیږي ورو ورو روانه ده قسمه قسمه خو رکونه ورته یې غړي هغه بادشاہ بس خپل راغې ورته خوراکونه ولې نه خوري دا کوم عابد رو رچې وز بادشاہ شوی دی هغه بس راغې خوراکونه خود دا دا شون نه رپیږي چې خبرې وکړې شي لاس نشي مخکي کولای چې سره واخلي لاس نه مخکي کیږي شپه به دغه سي تیر شو ټول شپه ناست نه خوب ورزي نه خوب لوګه راځي نه تند راځي نه خبرې کوي رچا سره اري سحر اته بجې ګنټې نیمه پاتې د بادشاہ راغې خپل غرور ته ورته وي بادشاہ حد دیتا ته مبارکي هغه درواخله ما پانسي کولې رښتیا نه خو تا پرون خبره وکړه چې د مرګ فکر ما سرم دی د مرګ غم ما سرم دی زری د دې ګوټ نه راوستم ما ترې وېچ راوځه دنیا کې ورننه وځه ما درته ویل د مرګ فکر او غم ما نه پرېږدي تا ویل نه د مرګ فکر او غم خو موږ سرم دی بادشاہ سلامت ما درته نن درخوده چې د مرګ فکر دغې ته نه ویل کېږي د مرګ فکر او غم دې ته ویل کېږي دا کم چې یوه ورځ درسره بېګا دې روټۍ ته لاس نه ورتلو بیگا دی خوراک تلاس نمخ کی کیدو بیگا دی شنڈی نر پی دے شنڈی دی پوستکی نیولیو شنڈی دی وچی شوی وی برائی دی وچی شوی وا خبرو خون ندر کهو دنیا بل سمزو خون ندر کهو دا مرگ بکر دیتا وی لکی گی تا تو یقین ہو سبا تا بم رب لیکن موس کو ممکتا دام پتا نشد رے پتا نشد رے گین تا پس بس جون دے یم کبا نویم جون دے قسم دے دام پتا نشد رے امونگا باندی چکلا حملہ وشو دغلتی مونگا و احناب مسجد کی قاری اسد اللہ شہید رحمہ اللہ دلتی اوبل عبدالقیوم بابا صاحب شہید رحمہ اللہ دیم ناسو مونگ ناسو دی منز نمخ کیز مستر ایو ملگرے ہو مولا مفتی امداد اللہ صاحب مادتا ویلا مورتی سپنگیرے دے ناس تے روٹی پی اخرا رخصتے کہ اس مونگ دے مخیب گپم نشو لگے والا زکر مشر سلے دے بل ناس تے پہ تکلیف کی گیم نو دا روٹی راو لدے تے کی خدور تے کاکا تا روٹی اخرا وزا نو ته خو اورېدلی وو چې دوی ته چا روټۍ کړې ده روټۍ ورته راځي نو دی ورته وایي وایي تاسو مولیان د غوړې زړې یوازې ځان له خورئ بل څوک پکې نه پرېږدي قاري اسدالله شهید رحمه الله دې وخت کې دې زورور شو زه بیمار وم راغلم ما سره دوایي راسره وه په دیزي کې دا د نهرې بوتل مې کلاو کړو د مونځ نه مخکې دې دا مې اوس کړو زه کټ کې پروت وم دې وخت کې بیا وروسته دې کوشش شروع کړو ما ته ویل زه یې بنم مورتی ز زم ټیکم نه ایم بیوارې ما ته بس کټ توخه چې سم له مزه د زور شروع کو زم ما په پالت په ساره دوه کې پاتې کې دوه کې زیات کوشش ده دو او په دې دوران کې د بل مولوی سی بزرحمان مولوی سی وو دې موجود مونږه وو کو دلاړو چې ته پلارې پاتې شو به ته ما ته بوس کو ته چرته تلوي ولې او کسبه د جمعې پښپر وټای کوله دا اسد الله قاری صاحب بیم بوتلو زه بیم بوتلم خو په دېش پچون کې مونږ وو نو اسد الله قاری صاحب دغه نه پاتې شو دی وې زه د لاس نه ونیوم په زور باندې بوتلم ته جن راځه نو هغه ته پاتې وو او قاری صاحب دې نه مخکې مونږ سره لګیا دی ګب شپ لګی خو دا پته ورته نش درې چې اوس ګنټې نیمه پس بزم د دلته روان یم څه پته را چاته ګنټې نیمه بعد ما سره سکی شتره چاته څه پته قسم دے دے انسان ہس سے گرنٹی ورنٹی نشتا دے از مونگ تبلیغی رونا وی دے چائنہ سیز ورنٹی شتا دے انسان نشتا دے نوارز مدا کہو
چې دا د الله رب العالمین لوی احسان دی دی بنده سره چې د تیر مرګ ټایم د مرګ وخت د مرګ ساعت نه دی ورخولې. استاد دا پته پنځه کاله پس مرم نو یو کال تیر شو اوس خو سالګرۍ کې خفه پریشان بس څلور کاله مې لا پاتې شو. زمونږ طالبان چټیانې وشي د دې یو میاشت چټی هم وشي خوشحاله یې. خو بیا هلته ورسره یو غم هم ورسره چې میاشت خو ختمیږي ورځ تیریږي چټیانې ختمیږي واپس به مدرسې ته ځم. دا د دنیا مثال دی محترمو. خو هغه د مرګ ساعت الله رب العالمین نه دی راخولې مونږ ته او دا د الله احسان هم دی. زناور ته چې پته ولګېږي سه بس بس مې حلالۍ زه وکېږم هغه خوراک نه کوي هغه ته څه خوند نه ورکوي. په انسان خو انسان دی. نو محترمو دا ځای چې دی که نه دا دنیا دا ژوند محترمو مختصر دی هغه ژوند دپاره تیاری کول غواړي. دا دنیا دا د دنیا ژوند دا د هغې دپاره الله رب العالمین مونږ د تیاری دپاره رالیږلی یو. مونږ ته دا راخولی دي دا دارالامتحان دی. مونږ ته دا راخولی دي دلته همیشه اوسېدل له چاره پاره نش درې. مرګ به در پسې راځي هلته ر قبر ژوند او زندگی د هغې پسې د آخرت نه ختمېدونکي ژوند او زندگی شروع کیږي. اوس دلته دوه قسمه خلک دي. یو هغه دي چې سره د دې یاد دهانۍ سره د دې علم سره د دې خبر باوجود هغه دنیا کې ورغرق دی بس وي بڼه ګورو بور سره په آخرت نه بچو ګیړې د رزق پیدا کوم او د رزق نه مخکې خو دغه بچی د جهنم د اور نه بچ کې کنه. دا بچی چې رقیمت به ورځ بیا ویني او په اور کې سوځېږي د جهنم په لمبو کې سوځېږي د قبر عذاب ورته بیا کېږي د دې نه به څنګه خلاصې. دلته اول غم او اول فکر دا وکړه. زمون مثال محترم و دغسې دی مونږ باندې دلته مرګ راشي د دې ځینه رخصت شو بس هغه وخت کې لاسونه ومروړو خو څه په لاس نه راځي. هغه بالولو دا بالول دسې مجنون غونته کې سړی و الله والا سړی و دی به زیات دی مقبرو ته تلو شیخ الحدیث صبر رحمه الله لیکلي دي ځکه دلته به د ځوانانو تنګول د خلکو به تنګول نو دی به د دې ځینه تلو مقبرو کې به ناسو. یو ځل د هارون رشید قافله تیریږي مقبره باندې بالول ته آواز وکړو بالول دلته راشه ورته وي بالول دلته څه کې دی مقبره کې ناسې. ډېرې اوږدې خبرې د دې ترمنځ وشوې. اخره کې د هارون رشید سره یې وچو کله لاس کې ورسره وه دی راواغسته دی بالول ته ورکړه ورته وي بالول دا لاله ځان نه چې بل لوی بې وقفه وګورې زما د چوکه باغې ته ورکې. بالول سره هغه چوکه ورسره وه محفوظ یې وساتله. وخت تیر شو بله ورځ بالول ته اطلاع میلاو شوله ورته وی هارون رشید بیمار دی بیماری اوږده شوله. بالول د هارون رشید دروازې ته راغې دروازې وټکول کله چې دننه ورغې د با هارون رشید خوا ته راغې کېناستو. بالول ورنه تپوس کوي هارون رشید نه ورته وی ولې دی ورته بالول بیمار یم او معلومی کی داسی چی بیماری میں اگدک شوا معلومی کی داسی چی بس دا بیماری میں دا اخرت دا سفر سبب گرزی کی بس اغلوی سفر میں شروع کی دون کے دعا رہا تا کوا. بلول دے خیارو دنیا والا پا نظر کی خواق مقلو نپوہ و مجنونو لکسن چی دا موجودا ازمون دے مدرسو طالبانو دے علماو دے نیکانو خلقو تا گوری وای بس دا کمقل ناپوه خلق دی مونږ ناپوه به څه باندې یو. مونږ دنیا لیونی د ځان نه دي جوړ کړي. مونږ د مردار سپیر ځان نه دي جوړ کړي. مونږ دا نه دي کړي چې حلال حرام نه پیژنو اگر جمع کوو. مونږ سره دا هغه ټول عمر والا ژوند چې نه ختمېدونکی دی دلته د هغې تیاری کېږي دغه تلواغه کوي. دا درویشان په هغې کې مستغرق دي دا په هغې کې لیونی دي. دیو ته پته ده د آخرت کوم ژوند را پسې را روان دی غنه خدمې دي هلته بیا افسوس کار نه ورکوي. د ته پته ده د قبر تیارو ته چې کله واله شم بیا افسوسونه کار نه راکوي. بیا هلته د چا عهدې نه چلیږي بیا هلته د چا منصب نه چلیږي بیا هلته د چا زور او طاقت نه چلیږي بیا هلته د چا مالداري او د چا پیسه نه چلیږي. بس هغه تختې به در پسې بندې کی
او خلق بدر نروان شل تبری وس پارستا هر سپات شو اعمال دې سر ته پات شو یو صادر سپین کفن بواغون دی روان بشي قسم دې ګډیر زور اور شر دین زیات سنه شو غدته ولګو زور طاقت اغلی لی بادشاہان لاړ لاړ شنن په یو قبر کې پراته دي قسم دې هیڅ ورته نزیم نژولو او هغه بادشاہان څوک نه دی دا د اخرت د بادشاہت د پاره چې دنیا قرباني دغه درویشان لاړ شر مولا قاسم نن اترې مولا قبر وسم موجود دی لاړ شاہ شیخ الہند محمود الحسن قبر نن ملت موجود دی لاړ شر امام الاولیاء مولا احمد علی لاہوری قبر هم موجود دی نن ورشا محدث الاسر د ایش عظیم محدث شیخ حسن جان شهید نور الله مرقده چاچی د خپل رب د دین د پاره پر رمضان مبارک په میاش کی په خپل وینو باندې غسل وکړو خپل رب ته لاړو نن شیخ حسن جان رحم الله د هر مسلمان په زړه کې ژوند دی لیکن باغ وخت کې بر دنیا د پاره ډیر مړ شوی نن یې څوک هم نه یادی د چا په خپل ناراضی شیخ حسن جان کتابونو کې ژوند دی زړونو کې ژوند دی په جبو ژوند دی لیکن اگر نور دنیا والا قسم دے رہے سوک نہیں آتی بس وہ رکھ جو خبر ہے ہوئی ذکر ختم شو حرز میں کہو محترم ہو اگر بالول ورت ہوئی حرز میں کہو پتہ کہ قبر کی بیا گور کم شے پکار نہ راضی دل تیری دا درویشی پکار راضی دی اللہ والا اس طرح چکے ناستے بیا دی دا پکار راضی دیو جن زمونگا خلق ڈھاکا نارا لگئی زمون اولنی ترجیح دین دے زکا غزمون مقصد دے زمون بیا رست ترجیح دنیا دے زکا غزما ضرورت دے زبا مقصد نرے زدا حماقت نکو ما چی زخبل دنیا دا آخرت دا پاسکو درزو آغا ناری او رئی موجودا وی مولیان دی اخبل سیاست دا پارا دا مذہب کارڈ استعمال لی نمون خوای زمون شپو رز ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین مون خدل دې سبق دایز د کله دی زمون جون زمون مرگ زمون اٹھنا بیٹھنا زمون چلنا پیرنا زمون د چا سره تعلق زمون د چا سره ورانا زمون د چا سره محبت زمون د چا سره دشمنی د دې بنیاد دین دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان چاچی محبت د الله د پاره ورکو چاچی وران او جوړ د الله د پاره وکړه د چا دشمنی د چا بغض چې د الله د پاره وو فقد استكمل الايمان په تحقیق سره د انسان ایمان کامل شو زمون تعلقات د دنیا د پاره نه دي زمون دشمنی زمون محبت د دنیا د پاره نه ده زمون خود ټول بدن سر نه د خپل پورې الحمدلله مونږ د مذهب کارډو نه یو زمونږ د ګیرم د مذهب کارډ د زمونږ پګړیم د مذهب کارډ دا زمونږ ژوند د مذهب کارډ دی ها سبق هم دغه از د کړو زمونږ علما کسي ازي میدان کې د قسم دی راغو یا ول ترجیح دین د دنیا نه دو خو څوک چې درته دنیا چګه و هي هغه در له دنیا هم تباه او برباد لرن په دې ملک کې وګوره وطن کې وګوره هر طبقه والا راوتري په روډ باندې احتجاج کوي نن ډاکټرانو ګوره نن تاجرانو ګوره بل ورځ یو تاجر سره ناسو ماته ویل قسم دی خبره تباهي طرف ته روانه ده کوم دکان چې 50,000 روپۍ کرایي واغه دکاندار په 40,000 د هغې غستو ته تیار نه دی پریدي روان دی ورنه ملک دیوالیه کې تباهي او هلاکت او بربادۍ طرف ته روان دی او محترم زمون علماء کی مخالفت کوي دا به وی وجه دنیا بم وی خدا وی ترجیح دنیا دا او ته په ترجیح دی حکمرانانو زمونږ د وطن د اسلامي تشخص سودا کړی دا زمونږ د وطن نوم دی اسلامي جمهوریت پاکستان سنو مې دی دیو بقایده سودا کړی دا اسلامي لفظ ټکټ کا عوامي جمهوریت پاکستان بلوز مې کتاب کتو زمونږ طلبا مکسر مونږ ته جواب راولېږي مونږ ته وی دا جمهوریت خو کفر دی او د مفتی مفکر اسلام مفتی محمود رحم الله نارم داوا میں اسلام کے سوا ہر ازم کو کفر سمجھتا ہوں پھر مفتی سے رحم الله خیری و بیان دے کراچی کی کلے دے مدل تیبل رضی کتاب کا تو پدی بانی تفصیلات او رئی مغربی جمہوریت عوامی جمہوریت دا دے
چې عوام سواړي هغه بکیږي اگر که اگر قرآن و سنت خلاف ولی نوی قرآن سنت کما ہوتا تا ہر سوئی خواہ غب نکی کم سے چرا تاوام ہو یا غب کی گی دیتے ہوئے لکی گی مغربی جمہوریت دیتے ہوئے لکی گی عوامی جمہوریت لیکن اسلامی جمہوریت چکم دے اسلامی لفظ ہے اور سر لگے والے دے زمون پا آئین کی زمون اگا علماء مفکر اسلام مفتی محمود رحم اللہ علامہ شبیر احمد عثمانی رحم اللہ امام الاولیاء مولا احمد علی لاہوری رحم اللہ اگر دا وقت لوی لوی جبال اگر دا وقت دا علم لوی لوی غرونا اگر دا وقت لوی لوی علامی زمانستا پا آئین کی درج کری دا 1973 آئین تیالا خدا بزرگتر کے لیے ہے پاگا آئین کے لیے کل یہاں قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بنے گا پا دا وطن کے پدے ملک کے برا قرآن و سنت خلاف دا قرآن و سنت منافیس کس پا قانون نہ جوڑی گی چاہے دا ٹول ملک عوام روزی خدا زمان دا آئین حصہ دا چی دلتا برا قرآن و سنت خلاف سا قسم قانون نہ جوڑی گی دے وجن علماء چگی ہوئی دا 1973 دا آئین تحفظ بمکو ہوئی چگی دا ہوئی اور مفکر اسلام مفتی محمود رحم اللہ کا بیان ما کتو اگی کی وئی وی دلیل لوی دلیل دار ہے چې موږ د مغربی جمهوریت आवाज نه لګو موږ د اسلامی جمهوریت ناره لګو موږ د 1973 د آئین خبره کو مفکر اسلام مفتی محمود رحم الله فرمای اسملی کې دن چکل یو دغه سی بیل راشي یو دغه سی بیل راشي چې اگر قران او سنت خلاف وي اگر قران او سنت منافی وي دلته وټینګ وشي حکومت سره اکثریت هم ورسره وي دو تیهای اکثریت هم ورته ملاو شي لیکن مم پہ سملو کی پاسو ناری شروع کو چگی شروع کو مخالفت شروع کو کہ پاگی باندی اگر بل واپس نشی مم روڑ تاوام رہو بسو چیدار قرآن و سنت منافق قانون دینے منم در سر دکس دا زمان دا آئین دا دکس شک خلاف دے چیدار قرآن و سنت کی خلاف کوئی قانون نہیں بنے گا نو آگا مغربی جمہوریت ہو دلتی چور سر دکا لفظ ولگ ہو چیدار قرآن و سنت کی خلاف یا قرآن و سنت کی منافق کوئی قانون نہیں بنے گا پاگی سر دکس اس دا کفر نہ ہوئی اس تو وہ بدغ سیز نہ پوئی گی دا کم چی نور دی دلتے خورتے تا اوٹ ورکڑے تحجد گزار بمی رشبے تحجد بم کئی قسم دلتے شراب دا حلال اولو بل رازی اگر تحجد گزار آگی تا اوٹ ورکڑے دلتے تاور تا اوٹ ورکڑے تحجد گزار دے التر سود خبر راغلا اگر آگی تا اوٹ ورکڑے التر دل ناموسی رسالت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر راغلا التر اوٹ ورکڑے ورسر شرکی اچھا کم قانون سازی پاگی باندھ کیے گی اور سرت شریک کیا گئی کی محترم ہو زمون دغه علماء قسم دے ہوئی پدی پوئے دی دے وقت کی ہوئی 100% پدی باندھ ذہن رسے دلے دے پوہ دے زمون یور تھی مولانا صاحب تم را سخت سڑے نہ ہو اڈیر لچک والا سڑے ہو اڈیر مفاہمت والا سڑے ہو دی حالات کی چا غسنگ سخت شوے دے قسم دے گا مجبوریاں اور غس تیرے ادینا خواگا مشکلات وی نہیں گوری ہے زمون وزیر داخلہ سے مخی ورزو کی بیان ورکو دیو خپل کمیٹی جوڑا کردی دا اوی خپل نصاب جوڑای دا با لازمی چی ہر مدرسہ دا نصاب نافذ کی با خپل مدرسہ کی کما مدرسہ کی دا نصاب نمانی اگا مدرسہ با بندولش عزیزی تاسو نیو تا پوسکم تاسو گو رئی دی عدالتونو تانو قچرو تا ورشا دل تیر غریب دا پارا یو نظام تیر مالدار دا پارا بل نظام دا اتیا اتیا کال تل تلاڑ سے فیصلہ دی نہ کی گی لیکن دا علماء پلاس کی سب آتی دی زمون دا علماء پلاس کی عبادت پاتی رہی وقت کے روزہ منز اگر نور خو زکات او حج خور مالدار اس طرح تعلق ساتھی تاسو گوری منزون دا ورزی سو پرز دی پنزا دا پا غریب ہم پنزری پا مالدار ہم پنزری تر وہ سے کمی زیادہ پا دی کہ تاسو ورد لے دے روزی سو پرز دی 30 یو میاش روزہ کہ 29 ور 30 ور دغ پا مالدار ہم پرز دی دا پا غریب باندیم پرز دی قسم دے کدا شیر دیو لاس تلاڑو کنا بے با مالدار تو تب 60 نسی غریب تب وہی 60 بنی سی مالدار تو ویسا چھوٹی دستا پیسی داخلی تو پیسی ورکو صرف جب رکھو چاہتا بے ویل تلس بنزو رکھو چاہتا بے ویل تاتکو چاہتا بے دولس کوا مالدارا ویسا خیر دیتا محافظا چھتای درتے ملاو سوی رد برات بولے پیسر گورے دا سی زونہ دا مدرسے روخ ساتلی دی دا علماء روخ ساتلی دی اگوی پا دین کی رچا پہ انکاری ندہ برداشت کردی دا غواڑی زمون دلاس ناغ شیم اغسطل غواڑی میں با مونگ توی قرآن کی دا وائی دا مو آئی دا دی دا تشریح کوئی دا مکہ وائی
او حکمران خو غواړي هغه ته ضرورت یې د درباري مولیانو مخکې ملګرو ماته تصویران را لېږل ایئرپورټ باندې پلانکي استقبال وکړو پلانکي استقبال وکړو ما ورته وویل ملګري دا خو وخت ثابتوي هر دور کې حکمران ته د درباري مولیانو ضرورت وي مخکې ما ویلو اکبر باچا دور دی هغه اعلان وکړو خپل اینه جوړ کو دغه بچی جانګیر اعلان وکړو خلک برازي زما پلار ته بسجدې لګی ډیر درباریان هغه وچ ملګرته مکلله لیکن مجدد الفسانی پاس دو عالم بغاوت بولن کو ویل نشی کېده مونږ دین د چا پابند کو نه غلام نه جوړول غواړو هغه پابند سلاسل کو اتکړی خپل اسونو توا چولې مجدد بند کو لیکن هغه ټکر واغست هغه مقابله واغستله وخت ثابت کړله جانګیر د بادشاہ جانگیر بادشاہ د وخت بادشاہ د مجدد الفسانی خپو تراغه مجدد الفسانی مشکلات برداشت کړل لیکن په دینه سودا ونه کړل شاہ ولی اللہ رحم الله دور کی بیا ضرورت پیښ شوه وو شاہ ولی اللہ رحم الله د وخت حکمران غفتل چې دین زموږ د مرزي مطابق شي اگر خپل قلم نه کار واغستو د شاہ ولی اللہ رحم الله ګوتی کټ کړی شاہ ولی اللہ رحم الله په غیب باندې بند نشو قاتلانه حمله ور باندې وکړي لیکن هغه دین صحیح سالم موتا ته مخکره ورسو د مولانا قاسم نانو تر رحم الله دور دی د وخت حکومت بیا کوشش کوي حکمران بیا کوشش کوي چې دین پابند کی دین د هغوی د مرضی مطابق شي لیکن هغې مقابله وکړله د مولانا قاسم نانو تر رحم الله مقابله وکړه د هغه بچو یې مقابله وکړله دین یې صحیح سالم موتا ته راوستی رې نن په دې دور کې د علماو یو ځل بیا امتحان دی د وخت حکمران بیا غواړي ته زما د مدرسو نصاب جوړې تخو خپل ځان په اسلام باندې برابر که کنه تر اوسه پورې استاد یونیورسٹیانو کالجونو خپل نصاب نشته دی نصاب دی په امریکا کې تیاریږي درته راځي ته به ماتر مدرسې نصاب جوړې الحمدلله زمونږ علما اصلي نصاب جوړی دی ته ما ته بوی د حدیثو دا حصه وایا در جهاد حصه دې کټ کړه ځکه دا د شدګردي خورئ ما ته به بیا وایي د جهاد دا مانه ده دا مانه نه ده زه به بیا د هغې پابند یم چې بس جی جناب بالکل صحیح ده بیا به راته سبا له یو یو څیز راښیي مونږ به درباریان الله دې نه وکړي مونږ د دغه ساعت نه چې دغه وخت راشي فبطن الارض خیر لنا من ظهرها بیر ځمکه شاغه دننه زمونږ د علماو دپاره ښه دی زه بهر نه دی ښه مونږ دا نه شو کولی چې د وخت د حکمران په حق کې حامله وکړو ته اسلام بدنامه اسلام کټ کټ کې قسم دی کې بدی کې یو عالم دیوبندی رتا ملګرتیا وکړي هغه زنده باد چغې چې درته لګي دیوبندیان نه دي هغه پنجپیریان دي هغه جدا مکتبه فکر دی هغه تر اوسه پورې هم دا حکومت دا قوم د گمراه کولو کوشش کوو اوس کې راغلی سره الله تعالی نور هم ذلیله کړه په دغه وطن کې مونږ د علما دیوبند سره تعلق ساتو او په دې وخت کې مولانا فضل الرحمان صاحب د احمد برکاتو ملالیا قسم دی هغه د ناموس رسالت محافظ دی په دې وطن کې هغه د رسول الله د ناموس محافظ دی هغه د اسلام او د دین او د شریعت د پاک ساتلو محافظ دی هغه د علما دیوبند سرخیل دی هغه د شیخ الهند رحم الله جانشین دی هغه د مجدد الفسانی وارث دی هغه د شاه ولی الله وارث دی هغه د مولانا قاسم نانوتی وارث دی که څومره کوشش هم کې اگر مذهب کارډ استعمالی د پاکستان یو یو بچی به ان شاء الله العزیز دغه پښا باندې ولاړ ملګرتیا به کوي ان شاء الله دی خو غاړي به دی وخت کې زما ستاره مدرسو ما مخ کې مو ویل تاسو ته د مدرسو د امدن ذریعہ اوس چمړې د اختر تر قربانو سرمنی وي تیر اختر کې اغیز رسو وکړه تاسو ولې ده دې دکانونو کې رخ چند بکسې پرتی وی هغې ټول لیکلې دکاندارانه جیلونو ته وړه دشتګردو ته چنده کوي نن یو بکس نشته رېده مدرسې پېښور شهر کې لاړ شو ګنونو کې وګوره نصاب را لدې جوړی چند را لدې بندی مونږ ته وایي چند څوک درکې نومونه وخایا څوک یې راکې خو پنځه اوس ماته دي کیسه معلوم دی لس لس پنځه پنځه سل سل روپۍ را جمع کړی دا اوس ماته خو نه دي معلوم زه څوک درته در وخیم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس سره هلته دې خلکو ولیدا اقوام متحده کې بیان وکړو ویل هماری دل دکھتی ہے زموږ زړه دردیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نامو مبارک کې څوک ګستاخی کوي زړه خو دې دردیږي خو درې ګستاخان چې درې حق لاس یې ملونه عبدالشکور قادیانی وجیه الحسن دا ستا په دور کې رها شو چاته چې عدالتونو پنځه سزا ورولې وه
هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې گستاخی کړی و. او ما غورز باندې چې کله په فیسبوک دا تصویر کتو عبدالشکور قادیانی چې دلته نه څو کاله بعد رها شو ا د ټرمپ خواته ولاړو ټرمپ په فاتحانه انداز کې ناسو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم گستاخی رها کو. هغه قسم دی زمون مسلمانانو دپاره نن ډوب مرنے کا مقام ہے. نن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم دغه رسیدلی وی اعمال د امت اجمالن پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندې پیش کیږي. ما وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زړه بنن څومره تر دی دلی. نن یو یو عیسائی نن یو کافر هغه په زور کې ناز دی رضان نه پاتې جوړ کړی دی او دلته ته پوس صرف داغه چا کې چا چې د رسول اللہ په ناموس باندې حمله کړی دا محترم. او بیگا تقریبا یو خبر میں کتو بیگا یو بل رہا شوے دے او سلویخ گستاخان و لسٹ دیو تا ورکڑ دا را کئی منتا سلویخ گستاخان و لسٹ دیو ورکڑ دا منتا والا کئی رائی کئی او دا غرب پیسو ٹٹوان دی مڑی کی خونا اخلی یہ پتن لگی چا پیسے پا کم طرف زیر دیو طول دنیا کی وگر زیر دا خیرگار بچی طول دنیا کی سوالون مقل خیرون راجم اکلا ننم ملک د غربت په انتها باندې ولاړ دی. نن هم ته د ملک تاجران تباهۍ ته روان دي. ډاکټران زمونږ خلکو ته دوکه ورکې اسپتالونه در لکه خکې درله نه اوس چې کوم ته ورځي سرکاري علاج دي کېږي هغه در باندې بندی هلته به ورځي اوس به په سرکاري اسپتال کې هم پیسې ورکې که د هغوی پکې څه نقصان دی د ډاکټرانو خو د هغې نه ډبل نقصان پکې روامو ناسو دی خو دا قوم اوده دی اوس به څوک رایخي تر اوسه پورې د تبدیلی پاګه نارو تبدیلی ستا په دین کې کوي تبدیلی ستا په اسلام کې کوي تبدیلی ستا په مذهب کې کوي تبدیلی د رسول الله په ناموس کې کوي. هغه کوم بارډر چې سکانو کلاو کو د انډیا سره یو نیم سل سکولونه کلاویږي هلته دادا دی کې بر در قادیانو یو نیم سل سکولونه یو نیم سل سکولونه جوړیږي هلته په یو نیم سل سکولونه کې به بچو بچی د رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمنان جوړولی شي هلته هلته قادیانو لوی مرکز شروع دی. دا خود اسلام په دشمنی کې یو یو قدم چې اوچتی خو درباریانو ته خدا په نظر نه راځي. درباریانو خو تر اوسه پورې چغې وهلې ویل جمهوریت کفر دی. ادې پنجپیریانو مولیانو په کتابونه لیکلي دي هغوی ویل دی جمهوریت کې چې څوک دی هغه کافر دی. ما ورنه یو تپوس کړی و نو ما ورته په دې کې خو صرف زمونږ مولیان نه دي ما ورته بیا خوستا د پنجپیریانو مولیان اول واجب القتل دی. ما ته ویل ولې نو ما ورته که جمهوریت کفر یو دا څوک پکې ده یعنی دا کومه تشریح سره چې مونږ وایو ما مخکې ویله دا ټول کافران وي خو بیا دا ټولې پارټۍ څوک د پیپل پارټۍ سره دي څوک د مسلم لیگ سره دي څوک د نیشنل پارټۍ سره دي څوک د جمعیت سره دي څوک د یو سره څوک د بل سره اخته پکې ټول دي دا ټول کافران شو. نو ما ورته ته خو په دې ملک کې دو فیصد هم نه وي نو دا ستا کم یو ملا چې دلته امامت کوي علامه شامی رحم الله شامی کې لیکلی دي کم ملا چې د کافر قوم امامت کوي دا واجب القتل دی. نو ما ورته لول خو دا ستا ملیان ټول واجب القتل شوي دي په فتوې سره 114 آیتونه د قرآن راجمع کړي په هغې سره دا کفر دی. د پنجپیرانو کتابونه ملاویږي په دې ما خو نن دغه درباري بچی نه هیر شو هغه د اهلی حقو مقابلې د پاره راغلی هلته زنده آباد په ایرپورټ کې چغې لګوي. محترم دا سیاسی کارڈ نه دی دا د مذهب او د دین خبره ده. زمونږ د هر څه بنیاد بسوي دین بوي اسلام بوي سب وي الله دې نه وکړي. نن مونږ لګیا یو کنه د دې ګیرو پګړو سره په دې ممبر درته خبرې کوو جلسو کې درته لګیا یو خپلې مرۍ مجلولې ملک د غربت هغه انتها ته ورسئ چې بیا به دا خلک نوڼۍ ته ته ایران وي نوڼۍ نوڼۍ ته بیا به د یهودو تنظیمونه راځي بیا به قادیانیان راځي دلته به پیسې لګوي دلته به تعاون کوي دلته به خرچی کوي بیا به زما جب هم بندولې بس چمسا خلک د لوږې نه مړه کېږي. ته د رسول الله د ناموس خبرې کې ته بګیره قادیانی ته مادیانی ته د عشق او فلا فلا خبرې کې بند که خلا بیا به اول د ملا په جبه باندې پابندي دا به نه کولاویږي دلته الله دې نه وکړي دغسې. خو انشاءالله العزیز مولانا صاحب چې کوم اعلان کړی دی په 27 مارچ تر وزنه د هغوی خپې ورته سستې شوي دي انشاءالله العزیز په 27 باندې به مولانا فضل الرحمان صاحب سره د دې ملک هر مسلمان به ورسره صرف مولیان طالبان به نه وي ورسره انشاءالله هر مسلمان به ورسره او دغه سیلاب مخې ته به انشاءالله العزیز دا حکمرانان دا به خپلې بسترې ګولکۍ او د خپل آقا یهودو خواته به تختې انشاءالله. بره محترمه معرض کو دیور نه یو یو تپوس کوي خبره ذهن کې ده بالول دته وای بادشاہ سلامت روانې دلته نه
ورته وی روان يم بالول دسي اندازه ل پته لګيږي دوی خو بیا خو رته دا ووایا بادشاہ سلامت دلته ځان د پاره سد ننګر چی تنظیم کړی دی چې پخلی مخلی درته کوي ورته وی کمقل هلته خو ننګرچانو باندې سکوما هلته دا په کار نه راځي بیا ورنه لږ سات پس تبوس کوي وی سه کرنسی مرنسی ری تیاره کړی دی چې ځان سره ویسي ورته وی دا کرنسی هلته په کار نه راځي په دې کرنسی زه سکوما بیا ورنه لږ سات پس تباس کی بادشاہ سلامت ځان سره د پوج لخکر بندوبست کړی دی چې ځان سره بوزي هلته ورته وی دا پوج لخکر غوسو کلته نه شي بوتلی سور باندې کوم یو یو تپوس کوي اخیره کې بالول پاسېدو ورته وی بادشاہ سلامت په ډېر معذرت سره خپل چکه واپس واخله ما تستانه بل لوی بے وقوفه ملاو نه شو ته چې په دنیا کې به د یو شهر نه بل شهر کلي ته تللی تا به لښکر هم د ځان سره کو قسمه قسمه خوراکونه انتظام به مشو کرنسی به هم د پیسې به هم د ځان سره واغېستې بادشاہ سلامت د دومره وړوکي سفر دپاره دومره زیات تیارې اوس په دومره لوی سفر باندې روانېږي تا سره هیڅ تیارې نشته دی بادشاہ سلامت په ډېر معذرت سره خپله چکه واپس در واخله ما ته دنیا کې ستا نه بل بې وقوفه میلاو نه شو اخیری انجام هم ګوره بیا دا وي د مرګ د پاره د قبر د پاره تیارې به کول غواړي کو به انشاءالله بس ما هم مخکې هم ویلي وو تاسو ته د شپې چې اوده کېږئ پنځه منټه ځان ته مرګ را یادوي نن ورځ مې څه کړي دي بس چې ځان باندې څادر یا کمبل را واچو لایټ دې بند کو دې وخت کې ځان سره لږ حساب وکړه زه به خپل رب ته ورځم زبر قبر تیارو ته ورزم هلته به سوال جواب وي اخرت کې بری وی زرې زما سره حساب کیږي زه به هلته څه جواب ورکوم ما سره جواب شته دی لږ روزانه د شپې پنځه منټه په دې باندې سوچ وکړه کوو به انشاءالله کوو به ټول ملګری به کوي د نن نه انشاءالله بس ماسخوتن چې وده کیږو پنځه منټه په دې نقطه باندې غور کوو زمونږ صوفیه کرام دې ته مراقبه وایي چې سړی ځان له کینی یوازې او بس یو سوشي د سترګې پټې کی او د مرګ سوچ کوي دې ته مراقبه د مرګ ویل کیږي نو چې بیګا ته وده کیږو انشاءالله دا مراقبه د مرګ به کوو انشاءالله او محترم د علماو په کلک ملګرتیا کوو انشاءالله د نن زمانه کې خو دا وبا راغلی ده علماو پسې کنځل کوي علمای حق پسې ځان بردلې وبا نه ساتو انشاءالله الله دې رحم وکړي او توفیق راکړي.